الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم طول نڑوان دی نطور ملک دا پاکستان تحریک انصاف اور کرانو دا نطول عوام ملک عوامو دا مبارکی ورکوم چنن زمنگا وزیر اعظم پاکستان دا پاکستان تحریک انصاف چیئرمین عمران خان یو بیرا بیا دو دغنا چکم دے دو دا اسم لینا دا اعتماد ووٹ واغستو طول عوامو لا طول آغا خلقو لے چکم دے مبارک با دی ورکوم ان شاء الله په دې سلسله کې چې کوم زمونږ د سېنېټر سمرا زمونږ د کی پی کې نا سمرا سېنېټر منتخب شوو هغه ټول ته چې کوم دې مبارک یو ورکوم او په دغه لړکی لیاقت خان ترکه وا سبا کې خيري ان شاء الله سره د خپل ټول مشرانو قائدینو زمونږ د صوبایي سملې ممبرانو سره ثوابه ته چې کوم دې نور تک کوي په دغه سلسله کې چې کوم دې نو زو د ثوابه عوامو ته چې کوم دې نو خصوصي دعوت ورکوم چې په انټرچینج باندې با د خپل مشرانو والي هانه استقبال کو او د ریلی په شکل کې چې کوم دینو تر کې هاوس تر ازو بیا بدل تم سره چې کوم دینو ما خام چې کوم دینو دلته کې ټول ملګری په یو ځای باندې چې څنګه سي تي هغه ډینر پکو بیا وک خیري مونږه د عمران خان د خان سیب د اعتماد د اوټ په خوشاله کې او په سینټ کې دومره د مضبوطی کامیابی په شکل کې چې کوم دینو جشنی جشن مونږه مناو ان شاء الله چې باغې کې به آتشبازی هغه کې به خوشحالي هغه کې به چې کوم دی نو ترانی هغه کې به چې کوم دی د خان صاحب زاړه تقریرونه چې کوم دی نو د سکرین په لاره باندې چې کوم دی نو مونږ تاسو ته ښیو چې زه هیله لرم چې ټول د ثوابه غیور پښتانه په دې ملک مهم پښتانه به چې کوم دی سبا ماښام ان شاء الله په دې ایونټ کې چې کوم دی پته راکړي اوس کې دغه کوي موږ سره شرکت کوي ډېره ډېره مننه تھینک یو